ستا دین بیل دے زما بیل دے، ستا د بندګۍ طریقه بیل ده زما بیل ده. او سوره نصر کې وویل چې امداد د الله راغې، فتح غلبا. او سوره لهب کې وویل چې د ابو لهب دواړه لاسونه تباہ برباد شو، دې پخپله هم. نو دشمن تباہ کیږي په دې مسله، د الله امداد راځي په دې مسله. ابو لهب تباہ شو د دې مسلې په نه منلو. دا مسله صدا هو الله احد. سورہ اخلاص ورته ځکه وایي، اخلاص وی یو شی خالص کول، بندگی خالص کول، عمل خالص کول، مینا محبت خالص کول، بندگی غلامی خالص کول یو الله لره. استا په عبادت کی الله سره بل څوک حصدار نه، ستا په عمل کی، په اراده کی، په نیت کی، په بندګۍ کی، غلامۍ کی، ستا دا هر څه خالص یو الله لره. ځکه حدیث کی راځي من صلى يرائي فقد اشرك ومن صام يرائي فقد اشرك. چاچی منځ کو دې د پاره چې ریاکاری به کې راغله نو دې مشرک شو، روزه ونی ولا ریاکاری سره نو دې مشرک شو. ځکه چې د الله سره منځ کې روزه کې بل سړی حصدار وګرځو. نو اخلاص او خلوص او خالص شی هغه ته وی چې الله سره بل څوک حصدار نه. حدیث کی راضی مشرکان د عرب نبی علیہ السلام نے تپوس کی صف لنا ربک انصف لنا ربک، استاد عرب څنګه دے منگتا یہ صفت بیان کا، منگتا یہ نسب بیان کا. دے د سرو دے که د سپینو دے که د اوسپنې دے که د لرګي دے، خوراک کوي اسکاک کوي، حلوا دشتا څوک وارث شتا او کنيشتا. نو دی صورت کی د الله تعریف تعارف کوي. دا هغه صورت ته چې دی کې لویه مسله ذکر کوي، هغه مسله چې هغه منی الله ټول انبیا دنیا ته را لګلي. یواله د الله منل او د الله منل، پیغمبر منل او د پیغمبر منل. نو دې سره د الله پیژنګلی راځي، د الله تعارف راځي، د الله پیژندل راځي. نن خلق ځان د مسلمان وي خو الله نه پیژني، الہ نه پیژني. مانځ کې وي الله اکبر، الله ډیر لوی دی، وسمره لوی دی، د دکان نه لوی دی، د پیسو نه لوی دی، د فیکټری نه لوی دی، سمره لوی دی. نو دا د انسان عملی زندگی کی پتہ لگی. الله اکبر مانځ کې وی الله ډیر لوی دی، خو بیا غم او خادی د الله نه خلافي. کلمه وی لا اله الا الله خو په معنا مطلب نه پويږي. اقرار او وعده کوي چې د الله به منم، الله منم، د الله به منم. نو بیا نه الله مني نه د الله مني. محمد رسول الله وی پیغمبر منم، داغه به منم، بیا نه پیغمبر مني نه داغه مني. نو دی صورت کی هغه لویه مسله راوړي چې دا ټول قران هغه د باره بیان شو. پیغمبر علیہ السلام ته الله وی قل اعلان وکا هو دا شان د پاره راضی، یعنی هغه لویه مسله شان والا مسله هغه صدا الله احد چې الله یک یو دی. فضائلو کی د دې صورت ګڼ فضائل لکی.
یو ځله سوره اخلاص ویل دا د قرآن کریم یو ثلث برابر درېم حصہ یعنی 10 سپارې، 2 ځله ویل 20 سپارې او 3 ځله ویل پورا قرآن ختمول دا د دې برابر دی. حدیث کی راضی کہ یو سړی 10 ځله دا صورت وی نو الله جنت کې یو محل جوړي، 20 ځله دا صورت وی نو 2 محلات جوړي. حضرت عمر تبوس کی چې یا رسول الله دا خو به زمون ګڼ محلات شي. نبی علیہ السلام و فرمایل چې د الله نعمتونه ګڼ دي، ډیر زیات دي، نو چې څومره زیات وای دومره به زیات الله محلات جوړي. او قرآن کریم دې لپاره نه دی راغلی چې صرف د دې تلاوت کیږي، لوستل کیږي، لیدبروا قرآن کې به غور فکر کوي، دین به پند نصیحت اخلي. نو چې ته په معنا نه پوهېږي قرآن ته نه کښېنې، دا دومره لویه مسله ذکر کیږي چې دې دپاره انبیاو قربانۍ ورکړي دي، د هغې وینه توی شوې ده. صحابهو قربانۍ ورکړي دي، هغې خپله وینه توی کړې ده. صحابیاتو وینه ورکړې ده، ائمه مجتهدین اسلافو وینه ورکړې ده. او نن مسلمان 10 منټه 20 منټه قرآن ته نه کښېني، خپله خوله هم نه ورکوي، نو دی به دین له قرباني څه ورکوي؟ په دې مسلې خلکو قربانۍ ورکړي دي او د الله دین یې ټینګ کړی دی، خور کړی دی. قل اویا پیغمبره هو الله احد، الله یک یو دی. احد اصل کی واحدونو واوی حمزی سره بدل کر، الله احد دی واحد نه دی. قل هو الله احد، او یا پیغمبره دغه الله چې دی تپوس کوي الله یک یو دی. الله الصمد، الله بی حاجت دی. الله الصمد، الله بادشاہ دے. الله الصمد، الله حاجت تر سر کون کے دے. الله الصمد، د ټول عالم راټینګ کون کے یو الله دے. ټول عالم یو الله راټینګ کړي دے، که یو جړق ورکی نو هر څه به ختم شي. الله الصمد، الله د ټول عالم ټول حاجتونه پورا کوونکی دی. لم یلد جانشین نشتا، ولم یولد نه دی د چا جانشین دی. لم یلد الوادی نشتا، ولم یولد نه پلار شتا. لم یلد نه دی د چانه پیدا او ندی د دنه څوک پیدا. ولم یکن له کفوا احد، او نشته ده د سره هم صفت هیڅوک، نشته ده د لره برابر هیڅوک. ولم یکن له کفوا احد، او نشته ده د سره په صفت د خدای توب کې بل هیڅوک. الله یک یو دی، الله بے حاجت دی، نه الواد شته دی، نه پلار شته دی، نه جانشین شته دی، نه دی د چا جانشین دی، او د برابر هیڅوک نشته. دی په خپل بادشاہت کې شهنشاهیت کې یک یو دی، هیڅوک د برابر نشته. دنیا آخرت کی کامیابی اللہ پاک نے دین میں رکھا ہے. دین آئے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت سے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محنت آپ ہی کی طریقے سے کرے گا، اللہ جل جلالہ سب سے پہلے اس محنت کرنے والے کی زندگی میں پورا دین جاری شاری فرمائے گا. اور اس محنت کے نتیجے میں جو دین انسانوں کی زندگی میں موجود ہے اس کا حفاظت فرمائے گا، اور جو دین انسانوں کی زندگی سے نکل چکا ہے اس کو وجود عطا فرمائے گا. اور جن لوگوں کو اب تک ہدایت نہیں ملی اس کو اللہ پاک کو ہدایت عطا فرمائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محنت نہ ملک کا محتاج ہے، نہ مال کا محتاج ہے، نہ مادی اسباب کا محتاج ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محنت آپ ہی کے طریقے سے کرنا اللہ جل جلالہ نے سبب اور ذریعہ بنایا ہے سارے عالم انسان کو ہدایت پر آ جانے. سیکھنے کے لیے 4 مہینے، کرنے کے لیے سارا زندگی اپنے اپنی ارادے فرمایا. اللہ پاک نے ہمیں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں دعوت کی کام کے لیے بھیجا ہے.
اللہ پاک نے ہمیں آپ کو چنا ہے اس کام کے لیے. جو کرے گا اس دنیا میں بھی چمکے گا، آخرت میں بھی چمکے گا. اپنے ارادے فرمائے بھائی، جلدی جلدی ارادے لے. اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو شیئر کرو، لائک کرو. دین کی، قرآن کی، مسائل کی ویڈیو کو شیئر کیا کرو. جو یہ مسئلہ سنے گا یا قرآن کا ترجمہ سنے گا، آپ کو اجر ملے گا، ہمیں آپ کو بھی اجر ملے گا. اللہ کی رضا کے لیے آگے شیئر بھی کرو، لائک بھی کرو، اور کومنٹ میں بھی بتایا کریں. کوئی غلطی ہو تو ضرور بتایا کریں بھائی. بہت مہربانی. اللہ پاک دنیا آخرت میں کامیاب فرما. اللہ آپ کو بھی شفا عطا فرما. آپ کی بیوی، بچے، بہن، بھائی، رشتہ داروں کو شفا عطا فرما. اور جن لوگوں کے بچے نہیں، اللہ پاک ان کو صالح اولاد عطا فرما. اور جن کے بچے ہیں، اللہ پاک ان کو حافظ قرآن، عالم، مفتی بعمل بنا دے. اللہ پاک دنیا آخرت میں کامیاب فرما. اللہ پاک پابندی کے ساتھ نماز پڑھنے، قرآن پڑھنے، ذکر کرنے، درود اور سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ پاک دل کی مرادیں اپنے غیب سے پورا فرما. میری ویڈیو کو آگے شیئر کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کو بھی اجر ملے گا، ہمیں بھی اجر ملے گا. اللہ خوش رکھے، اللہ خوش رکھے، اللہ خوش رکھے. السلام علیکم. شیئر کرو، لائک کرو، اللہ کی رضا کے لیے.